نو په یره زم د مؤمنانو په وطن کې باز الله پیدا کړم د کارغانو په وطن کې یا خو مې مالکه د دې خپل جنت واکدار کا یا مې د دې خاورې په یو چغه ګنهګار کړه یا د ان الحق ناره وهمه ما په دار کړه او یا مې د ولس د غفلت خوب نه را بیدار کړه نو اختیار دی د شمر د حسینیانو په وطن کې باز الله پیدا کړم د کارغانو په وطن کې نظم دی او عزیر هایون ته به ډالۍ هم کموي ډېر مې د خپل ننګ او د غیرت کیسو ته وجړل ډېر مې د خپل پلار او د نیکه پټکو ته وجړل ډېر مې د میرویس او د خوشحال بچو ته وجړل ډېر مې د باچا خان د لحد خزو ته وجړل نو زمري مې لټول د ګیدړانو په وطن کې باز الله پیدا کړم د کارغانو په وطن کې یو خوا د فرعون لښکرې ګرځي او غړمبېږي بل خوا د موسی لښکر غارونو کې پټېږي یو خوا د بېوسو وینې زوي دي بهیږي بل خوا د یو څو غټانو خېټې پې پړسېږي نو انصاف نارې د شرمخانو په وطن کې باز الله پیدا کړم د کارغانو په وطن کې دلته د سندرو اوازونه هم څوک نه پرېږدي دلته رباب سکې چې تارونه هم څوک نه پرېږدي دلته د مروا غوندې ګلونه هم څوک نه پرېږدي دلته کې نخترې چینارونه هم څوک نه پرېږدي نو زرې مرغۍ د ښامارانو په وطن کې باز الله پیدا کړم د کارغانو په وطن کې ما ته خپل پرواز خپل وزرې دشمنان شوې ما ته د دې خاورې ملغلرې دشمنان شوې ما ته خپل غزل او خپل سندرې دشمنان شوې ما ته د الفت یو څو خبرې دشمنان شوې نو په یره زم د مؤمنانو په وطن کې باز الله پیدا کړم د کارغانو په وطن کې یا خو مې مالکه د دې خپل جنت واکدار کا یا مې د دې خاورې په یو چغه ګنهګار کړه یا د ان الحق ناره وهمه ما په دار کړه او یا مې د ولس د غفلت خوب نه را بیدار کړه نو اختیار دی د شمر د حسینیانو په وطن کې باز الله پیدا کړم د کارغانو په وطن کې نو هر چاته دروغ د خوشحال خان خټک کیسې ښکاري ننګ غیرت کلتور ورته بس هسې افسانې ښکاري زر زمین دولت ورته د هر څه نه نږدې ښکاري هر شعر د پتنګ ورته بکواس او مسخرې ښکاري نو شعور سر کې لرم د جاهلانو په وطن کې باز الله پیدا کړم د کارغانو ډېر مننه